نوی کور نوی ژوند. اوه ملا صاحب راځه راځه خدای دره ولا لک په سره تیر شه. سلام علیکم ستړی ماشه. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. او ملا صاحب راځه دیخو دلته نه دلته نه اخو بر سر کې کنه ملا صاحب دیخو ته کنه راځه. ام دلته صحیح ده. خوشو چې تمه په دې راکی ولیدلې کنه خدای خبر چې څومره به در پسې سرګردانه شوی وم. اشانو لک په سره تیر شه چای در ته راوړم که یوه پیاله داسې سړې شړومبې. خیر اوسي نه شړومبې څښم او نه هم چای. غواړم د یوې مهمې خبرې په هکله در سره خبرې وکړم. د څه شي خبرې ملا صاحب؟ مهرباني وکړه. اورېدلې مې دي چې جمال خان زوی دې نه پرېږدي چې لور ته دې د ځمکې حق ورکړي. لک په سره تیر شه ملا صاحب بالکل سم دی اورېدلې دي. لکه پسرته سیا په خپل خرس پور دی چې خورته مز مکه ما ورکوه.